اعلان به علما کوي خو سپورټ یې تاسو کوئ، جهاد به علما کوي خو سپورټ یې تاسو کوئ. هسې نه چې علما راپاڅي او د ګستاخ د بېدبه نه سر کټ کوي او بیا یې تاسو نه پرېږدئ. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک هغسې عظیم شخصیت دی چې د هغه مبارک کلمه چا نه ویلي، په هغه ایمان نه یې راوړی، د الله جل شانه باندې ایمان قبول نه دی، الله پاک یې نه معاف کوي. هوس درګړ ده، خلک راوتی دی. بار ملکونه څه کوي چې پښتنو شروع وکړه او د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په شان کې ګستاخي نه کوي او نوره ګستاخي لا څه کوي، صراحتاً کنځلې کوي. تاسې میډیا باندې اورئ، صراحتاً کنځلې چې هغې کې د شک ګنجایش او تاویل ګنجایش هم جاري کېږي. افسوس او ارمان دی په خپل ځان ویرېږئ، ډېر بې غیرته یې او ډېر کمزوري چې داسې یو چل کېږي او ما ته بیا هم ژوندي پاتې او په خپل هغه خوږ عظیم پیغمبر د الله جل شانه باندې ما ته غیرت نه راځي. ډېر د شرم مقام دی، ډېر د بې غیرتۍ مقام دی. که هغه بدرت چاودېدلي کېدی شي نو بالکل د سړی اندازه خرابېږي. یو طرف ته سړی وصل نه کېږي او بل طرف ته هسې به خوټ کېږي، هسې به ولې کېږي. هغه صحابه کرام رضی الله هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې د ذرې برابر ګستاخي نه برداشت کوله. د ذرې برابر چې اشاره وخته موجود شوه، هغه صحابه کرام به هغه سړی پیل حال ټوکلې ټوکلې کاوه او نه یې پرېښود. اوس وسایل هم ډېر دي، پیسې هم ډېرې دي، مال هم ډېر دی، هر قسم سهولت دی، خو مسلمان کمزوری شوی دی، بې غیرته شوی دی. ایمان ته لاړې، عقیده ته لاړه، د خپل هغه عظیم پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک عشق یې درلودو. حالانکه الله جل شانه بار بار په قرآن عظیم شان کې ټول قرآن عظیم شان د دې نه ډک دی چې تاسو ګورئ زما هغه حبیب ته جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته ضرر مه رسوئ، تکلیف پته مه رسوئ، بدرت پسې مه ووئ، بېادبي ګستاخي مه کوئ. او که څوک یې خامخا کوي نو نقصان یې خپل دی، هغه مبارک ته هېڅ ضرر هم نشي رسولی. خو ما ته الاخر دومره ننګ پکار دی چې د چا د برکته پیدا یي او چا د برکته خلاصېږو، د چا د برکته خلاص شوي یو. ډېر نقصانده وخت دی، د فتنې او شر نه ډک وخت دی. په خپل ایمان باندې ویرېږئ، په خپل ځان باندې ویرېږئ، ورک کړئ دا دنیا او دا مال او دا پیسې او دا متاع، د دې فکر ورک کړئ، ځان آخرت ته فکر وکړئ. ګورئ د ایمان د ظاهر کېدو ورځې دي، د عقیدې د اغوستو ورځې دي. په دغه پیسو باندې او ښځو باندې یهودو نصاراو مسلمان واغست او خرڅېږي. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک عام شخصیت نه دی چې څنګه دا مرداران په دې مردارو خولو باندې یادوي، دا هغه شخصیت نه دی. دا د الله جل شانه محبوب دی. الله جل شانه د دو مبارک د برکته ټوله دنیا پیدا کړې ده، عرش او فرش او کرسي د دو مبارک د برکته پیدا کړې. نو عام انسان نه دی، عام شخصیت نه دی. د عام انسان نه ګناه کېږي، زناګانې کوي، غلاګانې کوي، دروغ وایي، سودونه کوي، دوکې کوي. او هغه مبارک د بلوغ نه مخکې وروسته، د بعثت نه مخکې وروسته د هره قسمه ګناه نه پاک دی، د وړې ګناه نه پاک دی،
د غټې ګناه نه پاک دی نو څنګه عام انسان شو ما تا خو د ګناهونو ګوړي ما تا خو دروغ هم وو زناګانې هم کوو سود هم کوو پردی مال هم خورو او هغه مبارک هغسې عظیم شخصیت و چې د هغه د برکته الله جل شانه ما او تا پیدا کړو نو زما اواز چې هر چېرته رسي دا مرګ اسیم یو ځل دی او چې د هغه مبارک په ناموس او په عزت باندې زموږ دا سر کټ شي ډېره بهتر وي نو دا عرض د هر چا ته کوم چې د دې ځای خلک د هر ځای خلک د دنیا په هغه سر کې اول د سرکار په دې خبره ښه مضبوطیا ورکړي که هغه د هرې علاقې باچا دی ګورنر دی چې نور هر څه کوئ خپل هم کار دی خو د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په شان کې یو ګستاخي مه برداشت کوئ اعلان به علما کوي خو سپورټ یې تاسو کوئ جهاد به علما کوي خو سپورټ یې تاسو کوئ هسې نه چې علما راپاڅي او د ګستاخ د بېدبه نه سر کټ کوي او بیا یې تاسو نه پرېږدئ وګوره شریعت وګوره کتابونه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ګستاخ او بېدبه څه حکم دی خلاصة الفتاوا عالمگیری شامی تفسیرونو مشکات ټول دا لیکلي په یو خوله باندې چې کوم چا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک بېدبي وکړه که دا یې قصدن وکړه او که یرې وو که ټوکې کولې او قصدن یې کوله خو چې د هغه مبارک په شان کې لږه بېدبي وکړه دا فی الحال کافر شو ښځه پې طلاقه شوه او واجب القتل دی او ولا یداهن السلطان فی قتله چې کوم باچا یې وقت دی او ګورنر دی هغه دی د دې ګستاخ په قتلولو کې صبر نه کوي فی الحال د قتل حکم وکړي چې مردار یې کې بل شی نه دی دا که په یو باندې تېل اړولې وې او سوی وې بل دا شی نه شو کولی خو یو راپاڅه زه پیغمبر یم زه آخر زمانې پیغمبر یم زه فلانی یم او کنځلې مه څه وکړي خلک یې میډیا باندې خور کړي که خلک بېدبه شي هېڅ یې ورته ونه وایي صحابه کرامو رضی الله تعالی عنهم اجمعین په زمانه کې یو کس را پیدا شوی و هغه د پیغمبرۍ دعوه کړې وه یو خو هغه مسلمه و هغه بل و دا وروستو بل را پیدا شوی و هغه صحابه کرامو تابعینو هغه سړی راونیو او تیل یې پې واړولو داسې کڼ کې ته وویسېدو دقسې یو لمبې کړه ته بیا ګستاخي وکړه ته بیا بېدبي وکړه اوس ایټم ډېر دی په ایټم ما ته څه کوو وسله ډېره ده پیسې ډېرې دي او د هغه مبارک په شان کې ګستاخي نه کېږي ما ته هغه دی داسې ډېر د شرم مقام دی رونو د جړا مقام دی په خپل ځان وژاړئ یقیني چې ډېر د جړا مقام دی هر یې په د خپل ګریوان کې فکر وکړي چې هغسې عظیمه هستي د الله جل شانه د هغه مبارک په شان کې ګستاخی نه کېږي هماغه ته بیا هم خانده و خوراکونه هم کوو څکو او دغسې بېغمه کړي ډېر د شرم مقام دی که یو مسلمان نیغ ودرېده او سیده ودرېده ته ګوره چې دا غونډه دنیا ته یو سر تاوي که نه تاوي نو د ګستاخي رسول نه ځان ساتئ چې وسم کېده قتلوئ او مرداروئ او په خپله باندې د هغه مبارک د بېدبۍ نه د ګستاخۍ نه د احادیثو د بېدبۍ نه د قرآن عظیم شان د بېدبۍ نه د علماو د بېدبۍ نه ځان ساتئ په خپله پکې رانه شئ د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مقام دی د دې نه معلومه کوي ګوره کتابونو د فقه لیکلي دي چې یو ګستاخ رسول دی او بل ګستاخ الله دی
جل شانه که چا د الله جل شانه بېدبي وکړه د الله جل شانه په شان کې ګستاخي وکړه که بیا توبه وباسي الله پاک یې توبه قبلوي الله پاک یې توبه قبلوي خو که چا د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په شان کې ګستاخي وکړه بد الفاظ یې استعمال کړه نو دا فی الحال کافر دی ښځه پرې طلاقه شوه زندیق وګرځېده مرتد شو او لا یقبل توبته ابدا د مرګه پورې د توبه نه قبلېږي که توبه وباسم پښیمان هم شي جړاګانې بیا کوي توبې نه قبلېږي الله جل شانه هغسې عظیم غیرت په هغه مبارک باندې کړی دی نو اسې نه چې اعمال هم برباد نشي ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون ستاسو اعمال برباد شي نو دا ګورې عامه ګستاخي نه ده دا عام بېدبي نه ده د مرګه پورې توبه نه قبلېږي بیا او بیا د همیشه همیشه لپاره ټول عمر دوزخ دی الله دې وساتي الله جل شانه دې موږ ټولو ته د هغه مبارک کامل عشق نصیب کړي چې داسې په دې سینو کې دا عشق ولولې کوي که ما ته په خپله باندې صحیح شو او دا عشق مړه ته راغی صحیح مسلمانان شو نو بیا ګوره که هېڅوک هم راغلی خو ما ته بې غیرته شو مسلمان د خپله مسلمانۍ جامه پرېښوده سنت طریقې پرېښوده هغه خپل دین یې پرېښودو نو اوس اغیار راځي او ټیم په ټیم دا گزارې کوي په شریعت باندې هغسې عظیم شخصیت دی چې الله جل شانه د هر پیغمبر نه او د هر مؤمن مسلمان نه دا وعده اخیستې ده چې په کومه زمانه کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک راشي نو تاسو به د هغه عزت کوئ تاسو به احترام کوئ تاسو به ادب کوئ تاسو به امداد کوئ او که چا یې بېعزتي وکړه نعوذ بالله من ذلک چا یې بېدبي وکړه د هغه نه ایمان معتبر دی نه اسلام معتبر دی هېڅ شی معتبر دی نو عرض مې دا که ورونو چې یو طرف ته خدا زما او ستا دپاره د لوی اختر د عرفې او د قربانۍ د فضیلت ورځې دي د خوشحالۍ ورځې دي خو لیکن بل طرف ته زما او ستا په هغه عظیم پیغمبر باندې په هغه عظیم تاجدار باندې صلی الله علیه وسلم د بېدبۍ وارې کېږي ما ته به اختر څه دي ما چې بېګا دا خبرې اورېدلې دي ما له یقیني خوب نه راته او خپې را باندې مړې شوې د خفګان نه په سر مې درد راغی نو تاسو ته یو نصیحت دا دی چې موږ به یا به نه یي مرګ هېڅ پته نه لګي د خپل ایمان باندې ویرېږئ د ګستاخان نه ځان ساتئ د بېدبه خلکو نه ځان ساتئ او چې وسم کېده د ګستاخ رسول او د بېدبه مرۍ ماتوئ او برداروئ چې وسم نه کېده د هغو څخه لاس مالئ او په خپل عظیم احتیاط کوئ او خپلو بچو ته خپلو وړو ته د ادب تعلیم ورکوئ دا ګوره ډېرې خطرناکې ورځې دي د ایمان د تلو ورځې دي